یو زړه کې دواړه اوسو د کافر زه مسلمان یو زړه کې دواړه اوسو د کافر زه مسلمان زه په دغه کفر د په ما پرېږدي ایمان درنو مینوال تاسو خپل کوربه نجیب ترین تاسو درانه خدمت کې په دې هیله حاضر دی چې تاسو به هم زما په شان روغ جوړ او خوشحاله یاست هیله مند یم چې تاسو به کرکې خواشنۍ او پریشانۍ تر پښو لاندې کړئ خوشحالۍ او خنداګانې به د ځان شناخت وګرځوئ تاسو به اورېدلی وي تاسو به لیدلی وي ستاسو مشرانو به درته ویلي وي چې وروره همیشه که د یو چا سره ناسته کوئ د پدري خلکو سره یې کوئ که د یو چا سره انډیوالي کوئ د پدري خلکو سره یې کوئ که پر یو چا اعتماد کوئ پر پدري خلکو یې کوئ تاسو به اورېدلی وي تاسو به لیدلی وي چونکې پښتانه وطن دی خامخا موږ تاریخ لرو ثقافت لرو مینه لرو وفا لرو سخا لرو خامخا به تاسو دا ویل شوي وي چې وروره کار څه کوئ د داسو خاندان او پدري خلکو سره بیا کوئ زړه مې غواړي چې ډېرې خبرې درسره وکړم ډېرې زیاتې خبرې درسره وکړم په دې چې ستاسو مینه زما سره ډېره زیاته ده او زه کار څه یم په داسو ورونو په داسو خوندو او په داسو عزیزانو په داسو شملورو باندې یم چې هغه زموږ خپرونه ډېره خوښه وي ستاسو نور د صبر امتیا نه اخلم زموږ سره د خپرونې په ځای کې دوه ډېر ګټور میلمانه موجوده دي دا یوه پاکله باندې دا ویل لازمې ګڼم چې د یو ډېرې ښې کورنۍ سره تعلق لري د کله عبدالله ګلستان اوسېدونکی دی د خان غفار خان اکا بچی دی بیا ورسره سم دا وخت په اوسني دور کې په اوسني ټولنه کې د یادېږي په دې شي باندې چې د وزیر اعلی بلوچستان جام کمال مشیر دی هلته په کلي کې خلک یې په دا باندې یادوي چې زموږ د یو ډېرې غټې لوی کور سره تعلق لري ولی خان غبیزی در یادوم چې موږ ته خپل قیمتي دروند او پتمن وخت راکړی دی ورسره سم بل ځوان ورور محمد امین غبیزی ورور چې موږ ته خپل وخت راکړی دی دی سماجي اړخ لري ورسره سم د ځوانانو په زړه کې دم ځای جوړ کړی دی خو د خانجي ملګری دی موږ ته وخت راکړی دی د دې سره به خبرې کوو تاسو زموږ سره تماس نیولی سئ د تماس مول شمېره د 0 1 2 0 3 2 0 راځو د میلمنو په لور د ټول در مخ خو غبیزی صاحب ستاسو او محمد امین بایي ستاسو په ځانګړې توګه مننه کوم چې وخت مو ستا کور ودان چې موږ ته دې بلنه راکړل آباد اوسه دا یو ډېر غټ بوج ذمواري نه ده چې دا وخت ولی خان غبیزی پر وژو باندې وړی وای د وزیر اعلی مشیر د خلکو توقع د څه ډېر د څه زیاته ده او خلک دا وایي چې که مور سره کوي که نه راکوي روډونه به راپخي هسپتالونه به راکوي سکولونه به راکوي یو ولی خان غبیزی دونه توان لري چې په دوی ورسي نجیب خان اول خو دا زموږ علاقه کومه چې کله عبدالله بلل کېږي پر دې باندې د ډېر وخت څه تقریبا د دوو پارټیو ډېر دغه یې لکه جمعیت او پښتونخوا خو علاقه ګرده ده دوی څه مایوسه ده مایوسه ول هغه پر پارټیانو باندې تنقید نه کوم د علاقې د والي څه تا پوښتنه وکړل نو موږ اوس په دا دور کې دی نه ویو دی ډېر نه یو کې دغه توقعات خو د خلکو د علاقې دا یي دا زموږ کله عبدالله ضله ډېره پسمانده ضله ده بیا که غالبا غلط نه یم د بلوچستان درګردو غټه ضله هم ده خو دا دی چې دلته چې کوم دا سیاسي کردار خلکو ادا کړی دی هغه در اوسه پورې ښه نه دی ادا کړی نو چونکې که ته ښه کار هم وکړې خو د خلکو په ذهن کې دا شی چې دا هم دایره کم دی لکه نور څه ول نو خپل محنت کوو انشاءالله تعالی چونکې د دې واره چې موږ داسې په الیکشن کې ډایرکټ حصه نه ده اخیستې حصه مې کې اخیستې وله زه د باب پارټي کینډیډیټ وم د پی بی کیس خو وجه دا راغله چې لږ زموږ د این پي یو جوړ رالی چې د هغه وجه سه موږ و این پي ته پټري کاټ کړل نو بیا دا این پي سره هم یو معاهده وسول چې هغه به د خپل فنډ 25% چې دی دا به زموږ حکوم ته ورکوي کله عبدالله ته نه غبیزی کوم ته به ورکوي نو بیا چونکه زه د باب پارټي وم د جام صاحب کور ودانۍ وایم چې بیا ماته دا او دا هم راکله نو لګیا یو په علاقه کې در خپله وسه پورې ډېر کارونه کړي دي
او وس هم لګیاو نور هم لګیاو چې سم کړی دی او مخته سي را دل ری صلاح عمل می دی تا خو ډیر کومونه درته ګوري ډیر پښې درته ګوري ډیر قبیلې درته ګوري نو تاسو ستاسو د آینده لا عمل څه دی چې تاسو پر دا باندې ورسیږي د دې نجیب خان اول خبر خدا د چې ما فلاله چې کوم فوکس دی هغه زما پر غبیزی کوم دی غبیزی کوم تقریبا د ډیر وخت څخه په دښمنۍ کې دی او ډیر پاته کوم دی تقریبا په کلاب لازم لکه د غبیزی پاته کوم نسته خبر خو سپاشای ما د علاقې د غبیزی د علاقې چې کوم علاقې کې غبیزی پراته دي پاره کې کارونه کړی دي ډیر کارونه مې کړی دي روډونه دي برمی دي او د کښنی هسپتالونه دي خو بیا هم دا سره سره د علاقې سره هم لګیاوی نو ان شاء الله چې پر روان وخت کې بیا موږ وټو ته ودرېږو او علاقه دغه راکي وټ راکي نو به باره ان شاء الله د ګټ علاقې خدمت کوو صحیح خبره ده محمد امین اورور ستاسو کور ودانې وایم چې وخت مو راکي ستاسو په علاقه کې کومې داسې ستونزې دي چې بس خدای پاک دا ستونزې ختم کړي وای بس نو بیا کیسه برابره ده جب خانستا کور ودان زموږ د دلته راتګ زموږ په علاقه کې ډېر غټ غټ ستونزې روانې او د صحت په والا ډیر غټ غټ ستونزې موږ یو نه ډاکټر لرو نه زموږ یو مریض وایي زی ته رسیږي زموږ د اسکولو نظام تباه دی زموږ د علاقې ډیر د صحت په والا او د تعلیم په والا او دا دواړه ډیر مهمې دغه دي او د دې دواړو دغه بالکل تباه دی نه ونه کې برابر دی سیدا اور د دې سره سم ولی صاحب دا یو خبر هم هم ډیر زړه ته راځي امین بای سبون خبرې کو دغه دا وخت په بلوچستان کې ډیر زیات ستونزې دي زتانه منم تمانه منې زتا د بشوره کښوم تماد بشوره کښې زموږ سره ما بین زبل یو وزي دا د بکم نظر ګورې دې لپاره تاسو یو قدم ندی پورته کړی دا سوال دی په سیاسي توګه دی که په قبایلی توګه نه قبایلی توګه باندې دی دې نجیب خان علاقه ته هم د دې علاقې سړی تا ته د خاص کر پښتني بیلټ حالات تا ته در معلوم دی چې کور په کور بدی ده د هغه لو وجه دا ده چې موږ پښتانه د تعلیم څخه ډېر لیرې یو نو هغه دا مین چې دا بدی راشي دا شان راشي دا بیا هغه ښه اړخونه ګرده وخوري ګرده هغه بد اړخونه یې رامخته شي د دې وجه سه چې ګرده په بدی سره اخته یو نو خوار سړی په دې خوشحاله وي چې تا غزار کې ځان مخته کې ابل په دې خوشحاله وي چې ابل مخته کې ځان دا کې هغه دا وجه ده صحیح ده ستاسو په ګلستان کې ما داسې واورېدل چې بایي ډېر خلکو د الله د رضا لپاره قدمونه پورته کړي دي چې وروره کور په کور به بدیانې ختموو بس ګرده به ورورولي سره کوي ګرده به سره یو کېږي ښایسته ګلستان به جوړ شي دا خو ښه خبره ده که وسي خو مشکله دی دی تېر وار لالا یوسف چې کومه جرګه راغله شپږ میاشتې دا په ګلستان کې وه خو هغه د هرې علاقې یو خپل رسم و رواج د هر ځ خپل سیستم یې خو لالا یوسف موږ ډېر کور ودانۍ وایو چې دی په ډېر اخلاص چې سړی راځي په شپږ میاشت کې په خیمه کې تېروي د ده موږ ډېر کور ودانۍ وایو خو چونکې دی د علاقې سره نه عادت وو بیا په کلا عبدالله ضلع کې دا یو درې څلور غټ قومونه پراته دي لکه اڅکزی او سوري کاکړ او دایره کم ترین سیګۍ د دې ګردو په خپل آپس کې سره بدیانې دي د سیګۍ هم درې څلور بدی دي د غبیزی دا هم دایا حال دی د کاکړ دا هم دایا حال دی حتی کې هغه سید خو نو هغه کوم دی چې موږ په د دوه د پاره د ښکوو چې موږ وایو دوه راته وکړي هغه لا په دې علاقه کې په بدی اخته دي نو د دې وجه څخه هغه د دې جرګه ناکامه شوه خو اوس بیا داسې اورو موږ هم چې یو جرګه تیارېږي چې هغه غواړي چې دا بدی ختم شي بدی هر سړی غواړي چې ختم شي د بدی په حق کې څوک نه دی دا د هر سړي خواهش وي چې دی آزاد وګرځي آزاد ژوند وکړي او د دې لو وجه هم دا شی ده د بدی د موجوده کېدونکې لو وجه دا شی ده چې دلته تعلیم نشته لکه جامین چې وویل زموږ کلا عبدالله ضلعه چې ته اوس راسې ته ګلستان ووینې په 1965 کې هسپتال جوړ شوی دی مګر اوس کنډواله ولاړ دی او اسکول دا دواړه انګریزانو جوړ کړی وو ګلستان لکه تا چې وویل ځان ته یو خپل تاریخ لري او ډېر ښه تاریخ لري
یعنی در دې هدا پوره چې پر دې باندې انګریزان هم کتابونه لیکلي دي نو خو د بده مرغه چې د ګرد پښتانه داوا کوي محمود خان چکزی زه هغه سیاسي دغه خو نه دی خو صرف هغه د زړه یو دغه کوم دلته یو څو ورځې مخکې ما یو انټرویو کتل نو یو چا پر ده باندې په دا ویډیو کې خاص کر په دا الیکشن کې هر سیاسي غواړي چې خپل دغه وکړي هغه د ځان و خلکو ته معرفي کړي نو یو چا سوال پر کړی و چې د ګلستان تباه کوي نو به دی نور علاقه څو اباده کړي د ده یو انټرویو مې واورېدل چې ده ویله چې ګلستان خو ګلستان دی زه ګرده پاکستان سره تباه کوم صحیح ده نو زړه مې ډېر درد وکړي صحیح ده